کله چې مدینه منوره کې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه دعوت کاوه، نو په یو وخت کې د یو ټولګي کې ناشته، یو مجموعه کې ناشته، یو میټینګ کې ناشته او خلکو ته دعوت کړي. په دې وخت کې یو صحابي چې اسید نومیږي هغه راغی. کله چې راغی نو هغه ډېر په غوسه و او توره ورسره وه، او مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته ډېر په قهر وویلې چې ته نه بس کې د زمونږ د الهونه، زمونږ الهو ته هر وخت کنځلې کې. نو مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ورته ډېر په ښایسته لهجه او په ښایسته انداز باندې وویلې چې الا تجلسوا الینا، ته مونږ سره نه کینې، فتستمعوا لما نقولو، وواباوري هغه څه چې مونږ یې ویو. که چېرته تا ته زمونږ دې امر او زمونږ دې کار خوند درکو نو قبول یې کړه، او که زمونږ دې کار تا ته خوند در نه کړو او تا باندې بد ولګېده نو مونږ به هم دا کار پرېږدو او ته خپل کور ته ځه. نو اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه کېناسته، چې کېناسته مجلس کې قرآن پاک تلاوت یې ورته وکړه، نو هغه باندې تاثیر وکړه، ځکه مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په خپل دعوت کې ډېر مخلص و، صادق و، اسلام ته ډېر صادق و، دعوت ته ډېر صادق و. نو اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه باندې ډېر زیات اثر وکړو. یو دمې آواز وکړو اسعد ابن زراره ته او مصعب ابن عمر ته چې زه څه وکړم که زه په دې اسلام کې ننوځم او اسلام قبلومه. نو مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویلې چې ته به لاړ شي کور ته، خپلې کپړې به نوې واغوندې، غسل به وکړې، دویم کار به غسل وکړي، او دریم کار به واپس راشي، او مونږ به تا ته کلمه د شهادت وویو، لا اله الا الله محمد رسول الله. هماغه و چې اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه کور ته لاړو، چې راغی واپس دومره جلتۍ کې راغی چې ویښتې لامدو، جسم یې لامدو، اثر ښکاره کېدو، دومره اسلام ته شوقدار و، متشوق و. نو هماغه و چې همالته کلمه وویله او هغه مسلمان شو. چې هغه څنګه مسلمان شو نو نور خلک خبر شول. په دې دوران کې بیا سمدستي سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه دغې نه وروسته مسلمان شو، بیا سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه مسلمان شو. دې نه معلومیږي ورونو او خویندو چې دعوت کوم وخت نه لري، کوم ځای نه لري، کوم پروګرام نه لري، په هر ځای کې باید دعوت وشي، او هر انسان داعی جوړېدلی شي، او د هر انسان دا وظیفه ده چې اسلام د خپل وسې مطابق خلکو ته ورسوي. اسلام او دعوت داسې ته کولی شي دعوت چې ته چاته یو کتاب ورکې، چاته هدیه ورکې، یو سړي ته سمه خبره وکړې، یو سړي ته جمعیت وښیې، یو سړي ته مدرسه وښیې، یو سړي سره امداد وکړې. د دعوت مطلب دا نه دی چې ته به خامخا یا لیکچر وړاندې کې، یا به قرآن پاک پوره یادې، یا به تفسیر پوره ځان به پی پوهېږې، نه، ته خپل نطاق کې دننه محدود هم دعوت کولی شي. نو هر انسان داعی جوړېدلی شي. نو مونږ او تاسو ته ورونو په کار دي، خویندو په کار دي چې د الله دین خلکو ته ورسوو، کومه شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته پرېښی دی. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.